بسم الله الرحمن الرحیم ګرانو مینوالو زه تاسو ته پروگرام بایوسکوپ ارباز خان سره کې هر کله وایم ارون وړاندې خو زه تاسو د مینې او د محبت یو جهان مننه کوم چې زما د دین وړاندې چې سمرم پروگرامونه نشر شوې دي تاسو هغه ټول پروگرامونه ډیر خوښ کړی دي دا غې د پاره یو جهان مننه مینوالو نن زما د دې پروگرام چې کوم ملمانه دي اغم داسې زلان دی ستوري دی چې تر اوسه پورې د خپل مینوالو په زړونو کې ځلیږي زما ډومبنې میلمه یو داسې زلان دی ستوري دی که دغه په خپل زړه کې که ډېر هم غم وي ډېر هم بوج وي خو چې کله هغه د کیمرې مخې ته ودرېږي او ستاسو د پاره چې کله هغه پرفارم کوي هغه خپل ټول غمونه شاته کوي او ستاسو په مخونو باندې او په شونډو باندې مسکا راولي یو خندا راولي یو داسې ستوری دی چې هغه نه صرف په وړوکي سکرین باندې ځلیږي بلکې په غټه پرده باندې تر اوسه پورې ځلیږي خدای ورله یو ډېر نوم ورکړی دی یو ډېر لوی نوم دی نو ستاسو په درون استقبال کې راغواړم زما د دې پروګرام بایوسکوپ ارباز خان سره کې ډومبنې میلما رحیم شهزاد ماما عرف کلاشنکوف ماما مینوالو زما د دې پروګرام چې کوم دویم میلمه دی هغه یو ډېر ښه هنرمند دی او هغه یو داسې هنرمند دی چې هغه د خپل فن چې کوم باقاعده آغاز و هغه اکټنګ سره کړی او هغه د دې فیلډ سره داسې شوق لرېدو چې د هغې نه پس هغه بیا پروډکشن شروع کړو او ستاسو وړاندې یو ډېر غټ غټ سوپر هټ فلمونه پیش کړل په دې فلمونو کې یارانه ستمګر زخم جوش مینه قرباني غواړي کم چې زما ډومبنې فلم او که زه دا د ویم نو زما د دې فلم انډسټري ته راتګ کې د دې هنرمند هم یو ډېره غټه برخه ده نو دا به بالکل غلط نه وي یو ډېر ښکلی فنکار یو ډېر ښکلی انسان تاسو په درون استقبال کې راغواړم شاه جهان خان مینوالو زما د دې پروګرام اخیرینی چې کوم میلمه دی هغه په انګریزۍ کې وایي که نه چې لاسټ بټ ناټ د لیسټ په اخره کې راغواړو خو په درناوي کې د چا نه کم نه دی په کتو کې هم ډېر ښایسته دی او الله تعالی ورلا آواز هم ډېر ښکلی ورکړی دی او تاسو به د هغوی کافي ګانې اورېدلي زمونږ په فلم انډسټري کې هم د هغوی یو بې تحاشه خدمات دي یو ډېر سوپر هټ ګانې ورکړي دي ستاسو په درون استقبال کې راغواړم جناب رئیس باچا ہاں جی اٹول نو وړاندې خو تاسو ته هرکلی وایم دی پروگرام بایوسکوپ د ارباز خان سره ډیره مننه ارباز خان صاحب بلکې ارباز خان صاحب خو یې الله عزت درکړی دی ارباز ویلی شي خو ته لکه داسې زموږ بچی نو ستاسو ډیره مننه چې تاسو د خپل هټ پروګرام کې لکه ماته دومره دعوت راکو او زه مو روغ غوښتم نو ډیره ډیره مننه ستاسو جی شاہ جان خان او مو بی ته د مینی نه شاہ جی وایو شاہ جی څنګه شکر دې وایو دل دم مو مې مدا سستا سو ډېر ډېر مننه او د ټول ای وی ټی خیبر سٹاپ ټول شکریا دا کوم چې مونږ له پدې ډېر خپل پروګرام کې نن مکرہ کده ناشته ډېر مننه جی تاسو مونږ سره او مونږ تاسو سره ان شاء الله ډېر غپې شپې لګو جی خیبر په چینل چې سونا مرګری دی کلر دی کبر دی مسافر دی ټولو ته سلامونه جی کلاشنکوف ماما جی
جی ددی مبارک به زمون مینوالو ته سوای چې دا کلاچن کو ماما د کمه مخره راغی دا اربا سه به اصل کې لکه زه هولمبه د فلم اکټر او جی بالکل تاسو لکه اکثر دا وی چې سړې د وړې پردې نه غټې پردې ته تاسو د غټې پردې نه وړې پردې ته فلم اکټر ایم بیسیکلی بیا ز ټي وی ته څنګه رالم دا یو لوی داستان دی او دومره به درته ووایم چې هغه وخت کې ته به ماشومې پلار سره به غوسم لا ماشومې مجي ګاډي کې به ناست وې ما ته اصف خان صاحب وایي یاده زما زوی ناست یې زه درحلم ما درته رهلو وایې وکړم وایي کیټ ماشوم دی ماشاءالله نو فلمونه ما به کول جی دا یو ټایم کې کستا یاد شي لکه بیا دا فلمونه ډېر ساجیبه ټریک باندې شروع شو لکه دا کتو قابل پاتې نه شو زما په حساب باندې نو دا سن باهن میں ترین میں خبر دا بیا فلم تما خیر آباد ہوئی دا غیل پس بس اللہ تعالیٰ یو سلسلہ زما سیٹ کولا پی ٹی وی طرف تا زلالم پی ٹی وی کے ما تا یو چانس ملاو شو سرگردان ڈراما آغا ٹیم کے لکا کامیڈی دا اسماعیل شاید نہ بغیر کامیڈی اٹھے ہوا دا جانان علمزیب مجاہد نو دا سرگردان بیسیکلی آغا دا پارا شروع ہوا دا ما با کدا سی یو پینزم نمبر کریکٹر رو دا ماما آغا پروڈوسر ما تیر دا ماما کریکٹر با تو کہ مائی والی بیو نکم نو شوق خوز ما ہو جی نو بس آغا زب بدا سی دا کور سر دا مو خواه که یو آراتو زب آل تلالم سوچ با میو سکرپٹ را کرو مائی چیز دیل دا سی کم رنگ ورکم چی دا ڈراما ما تر آواری لکه زب پک اخپل کم دا سی خوگوالی واچو خوگوالی واچو نو آغی لب دا سی اللہ پاک کولو بیا زما شوکمو نو آغی اب دا سی یو رنگ ماور کو چی درم کس تو چلی دو نو پروڈوسر رائٹر تا ہوئی چی بوی خلق کلاشن کو ماما خوخی گوره نو ڈراما بدلی کا اوسا نو بس آغا ڈرامی نوم هم سرگردان ډیر کم خلکو ته وردی لکه دا آغا دا کلاشن کو ماما پا نوم بانی مشو دا جی دا خود را زبردست خبره دا جی پا دی خود دا لاسونو پلکار پکار دا جی شاہ جی سنگ تاسو بحثیت اداکار دا خپل دا کیریر آغاز اوکو او څنګه سر مطلب چانه متاثر وای د وډکول نه مو دا شوق او بیا دا غنه په تاسو لکه پروډکشن ته راغی نو د دې په باره کې زمونږ مینوالو ته بسو وای یار ما خو ډیر زه خو ډیر په ډغرو باندې انډستری ته راغلی ما بس چې مطلب دا چې زبا لاړه ما د سټوډیو مخ ته به ولاړو ما او غاصل کې لکه شوق دی وړل موږ ما کته خو شوق زه متاثر هم دا سب خان صاحب له متاثر هم اجي صاحب نه اجي صاحب نه او دا غا کته را پاره بس سپیشل بدر صاحب را باندې کرانو خو ډیر باندې کرانو او دغه وخت دا د باندې ستاران ډیر پاپولر وو نو زه به دغه سټوډیو مخ ته ولاړو ما دنه بچا نه پرې خوستم خو به هم پیسې هم ورکې دنه بننو وته ما ته دام یاد چې اجي صاحب زه یو ورځ د سټ نم شړلې وم ها خو زه بدلې مایوسه شوې نو ما ما خپل سترګل کولو بداسې یو وخت راځي به دی خلکو سره زما دوستانه شروع شو تعلق جوړ شو تعلق روانو دوستانه روانه و نو زمون یو ډایرکټر الله دې وبخي وسو پاتشي نسیم خان نسیم خان سے ډیر بهترین ډایرکټر زم ډیر بهترین یار امو رورم نو هغه ورځ ما سره ناس تو هغه ته پته و چې یار زما خدای جی صاحب سره ډیر کلوز د مطلب کورنۍ تعلق ما ته ویل ما په مخ کې دنه د درې پیری اراده کړو د فلم خو اجي صاحب ما ته ویل چې را ته فلم ملم جوړا نو دا چې د ما ته ویل چې را ته فلم شروع کړ نسیم خان ما ته ویل نو ما زه یاو نو ما ته ما خو اجي صاحب فلم ته نه پریدي ما ته ویل نه فلم به جوړه خو فلم کې و بدر صاحب نه لو فلم کې بالو ارباز خان او دا تاغسته شي زما وصله نور بل غزه مې بس دسی جذبر اوچا تکا ما چې دا خبره چې ارباز پختو تر راشي موږ به غوستو نو ارباز خان دی خدای عزت وکړي چې ارباز خان ما راوغوستو موږ ته ځان ته مخامخ کړو نو ما ته یار موږ پښتو فلم جوړو نو هغه تاسو مازغه کار کوي چې تاسو ما پښتو کې لای ما ولي وزه په پښتو کې کار کوم زه خپل پلار ته مې جوړول کار پښتو کې مګه ځکه تاسو هغه غستا ګنا نه و هغه وخت کې هغه وخت کې د پښتو فلمونه واګې ډیر زیات د شرمنده بدلای خلکو سره خبرې په مونږ کې کولې دا چې خلک بګرا ګډ شو چې هغه فلم لے ڈیر خراب کرو فلم آزاد کا واقع ٹائم اگر انڈسٹری میں آپ ریخ ہوا ریخ ہوا اگر دگا دوران انو لگا زب اخپل دے بالکل صحیح ٹھیک وی رائٹ وی خمانگ ڈیر خپوشو بنتے ہاں خواگا دا ہے چی عجی سے پاپاہی کے ڈیر زیاد
انوالو انټرسټ اغستو چې دا فلم جوړ شي لکه چې دا زموږ خپل فلم دا به یو خپل فلم جوړيږي او بهرال موږ لاړو ډېر خپم لاړم نسبه ډېر خپل لاړو او بیا با جسه ماته رنګو کو چېرا ته چرته مال موږ په پېښور تر روان په جټي روډ او یې فلم به جوړو ارباز با رضا کو بهرال هغه کزه دا سویم چې هغه یو ټرند سیټر وو لکه دا غي نه پس د پښتو د فلمونو یو یو خ دور شروع شو سٹارټ هوا غستو او زه دام وې ما خپل کو خپل کتون کو تدا خبره کومه چې بیا داسې وخت رالو چې ارباز خان ته پنجابی فلمونو والا وې نه پنجابی نه کوم صرف پښتو با کوم دونه په دته عزت او شهرت ملو شو جی رئیس بادشاہ صاحب قربان مون مینوالو تخپل بره کې سو وای کنه ستاسو بار تک دا سفر څنګه وو راته خوډیر خوند کو او بیا ستاسو نوم هم راته واغې سو نور هم خوشاله شو مې چې ملو بم شنو ډیر خوند وکړو جی نه ستاسو د دې مطلب فیلډ ته راتلو څنګه دا شو یار پیډ تا زما استاد دې زویر ما شوخیل هاي ها داغه سندر مې اورېدلې وي بس داغه غلطلې او مې خبرته ها بس هم خوښ شو داغه د اواز نه مې متاثر ہوئے متاثر ہو منو بس شوق میں لگا شو زبردست او تر اوسه پورے دا سفر ماشاءاللہ جاری روان دی بس آو میرا خبر ہے نو گرانو میں وانو رئیس بچا سے مونگ سر دے زمون درانا ملمانہ مونگ سر دی نو سنگ جی زمون دے ملمانو دا پر سنگ سوڑان دے کوئی سندر ورتو میں خولے غزل کولے ہوندے ہاں ہاں استاد زبردست وچ داستا دخلی خبر د باچا و بیا خډیرا متبر د باچا و د چا ویل چی هر رنگ خیالات پکی رازی و اکثر چی غزل لیکم زلا میرات پکی رازی و دا چا ویل چی هر رنگ خیالات پکی رازی و اکثر چی غزل لیکم زلا میرات پکی رازی خلی جھٹاو بمی سکلی دی جانا نا چستا دخلی جھٹاو ب مسکلی دی جانا نا اس خلی لچی وبرازی ٹول شاد پکی رازی اے اس خلی لچی وبرازی ٹول شاد پکی رازی اکثر چی غزل لکم زڑا میرات پکی رازی و اکثر چی غزل لکم زڑا میرات پکی رازی پی خبر نہ تر کابل پوری راوڑا چی ماد پی خبر نہ تر کابل پوری راوڑا و بنگڑی دی مڑی تمرا خوب مات پکی رازی او بنگڑی دی مڑی تمرا خوب مات پکی رازی و دا چا ویل چی هر رنگ خیالات پکی رازی و اکثر چی غزل لکم زلمی رات پکی رازی Thank you.
چادر لجانا نہ بلالی شونڈ در کڑی وا हल्ला दर ल जाना ना गुलाल शुंडी दरकड़ी हबाज लती सवर कक जकात पकिराजी ए हबाज लती सवर कक जकात पकिराजी वदा चावयल ची अरंग ख्याल पकिराजी व अक्सर ची अजल्ली का सलमीरा पकिराजी दोबारा ग्रानु मिनवालो यौजल ब्या तासुता प्रोग्राम बायोस्कोप अरबाज खान सरा के हर कले वाय मामा जी जी तासु बजाते खुद दचा मतलब इंस्पायर ये चाना तासु अकबल रूहानी उस्ताद सोक मने बदे कॉमेडी के असल के जमाना हो शाजी मुख के शो जो हम असब खान से लकड़ीर सख परस्तार मा बदोश फिल्म पर नौखार के पति पद्रे मसलोरम जल लगे दलो अदा कपड़ों दा मार्केटू नहीं दगलता मिस्त्री खाना हो गुड मिस्त्री दे वो सम जम दे दे अल्लाह पाक दे जुनवर की अजीज से लमो गलम आजी साहब सारा सुर गाड़े अगल गाड़ी के सकार को लो मजदा टेप गाड़े सुर मोटर सो ओडू के पाटक सारा नो आधे खा मिश्री खाना उस द कपड़ों मार्केट है नो जो रोड दे गाड़े तो लाड़ो मो सब खान खचारा तो बस लाड़म यो घंटा उस लाड़म अगत अगोर अगत कुर्से चोले वा मिस्त्री अखो नास्तो او ما دم رحمت نشو کولے چې زور غلې ما سره لاس ملاو کړې کله هغه گاڑی ټیک شو لاړو نو بس بیا کور ته راغل ښه نو زه تله من د سټری ته لگا سب خان جوړې دو ته بس دا خو قدرت نو ولې ان شاء الله جی تاسو ما سره مډن کار کړې دي او زما خو اکثر داسي لکه یو ورسټیلیټی چې وی کنه لکه ورایټی پکار دا او بیا خو سم پوره دنیا کې چکم دی هغه بالکل سیناریو بدل شوې دی लका चिकम विलन बो अगर बिया बेस्ट कॉमेडियन शो चिकम कॉमेडियन वो अगर बेस्ट विलन शो नो दस इस ख्वाहिश लड़ाई चीज दस ये सीरियस कैरेक्टर था सुधा पारे उली कले शी नो सीरियस कैरेक्टर हो जमा डर ज्याद ख्वाहिश थे आज़ो लका पखपल अखुला तारीफ लग खनख कारी दे सड़ी खा शाहजान खान मीना कुर्बानी गुआड़ी दागे न पस दा द कामयाबी यो सिलसिला रवाना छुआ द याराना फिल्म पबारा के कता सु सोवेल गुआड़ी दग छ अगम यो तारीखी फिल्म हो बद्दा मंगा बदला के रवान हुआ को शाहिद खान दी फिल्म ने जोड़ो लियो मंगा पलटी मु मंग जोड़ो ब्या दखल को ख्वाहिशात दउ छ यारा बुखद पेखवर सुदुन की खल्क मंग से मिलावे दम पलम कार को सेरा शाहिद खान और अरबाज खान नो ब्या मा यो पैसा का हो तासर में मशवरा मु का हो मंग यो फिल्म आगाज को याराना आगा फिल्म मंगा जोड़ को आगा फिल्म बने 2008 के माल लगोले वे 61 लाख रुपए
او هغه مال کړي 90 لک روپے دومره هغه فلم مطلب ہے لکه خطل او خلکو ډیر زیات وکړو نه پورې خلک وکړي چلی گوسم جی جی بالکل بیا دا کنه پس مو بیم فلم ستمګر جوړ کو ایکم شاهد خان او تاسو وای درم کې بیا شاهد خان دی لګوستو شو بیا ما زخم جوړ کو عجب ګل صاحب او تاسو ام د خلکو ډیر زیات زين سورو بالکل صحیح نو دا سلسله سره روانه ولو مطلب ہے لکه بیا روانو پس فلمونو جوړول من سوا د فلمونو حالات څه دي ځکه حالات خو لکه د کرونا نه پس کم دین او سینما غان هم داسې بندې وي او بیا بے روزګاری هم داسې شونه خلک خلک دغه دي خو بهرحال زه بیا مافرین ویم دی پښتنو ته چې هر څنګه حالات وو په دوی خلکو چې کم دی کنه نو سینما آباد ساتلی ده دوی راغلی دي دی خپل فنکارانو سره ډیره مینه لري که هر څنګه دي او که څنګه هم فلمونه مونږ جوړو خو بیا هم دوی چې کم دی نو مونږ لکه زمونږ مرسته کړې ده تا ته یو خبر وکم لکه په پورا پاکستان کې دا انڈیا فلمونه شروع شو واخت زمونگا خیبر پختونخوا چې دیکھی خلکو د انڈیا فلم ریجیکٹ کړی دی انگلش فلم ریجیکٹ کړی پختو له ډیر توجه ورکړی او پختو ډیر پر شوق ګوري او چې کم اکټران دی پسله کې کینو لیدی بدر صاحب اجی صاحب دا ته اوس پوری انہیں احمد صاحب واغی بس دور ختم شو بوډاګان شو بیا گئے نہ پس مطلب ہے لکه شاهد خان او تاسو عجب ګل جہانگیر دا اکٹران رالو دی خلکو پر ذہن دا اکٹران سواری خو زمونږ انڈسٹری ولی نقصان کو چې کم ځای کې سلیما گانې وي هغه ځینې ډېر قیمتو شو خلکو هغه سلیما گانې وغورځولې چې وی غورځولې نو زمونږ پروڈوسرانو نے وزر کټ کې زمونږ فلم پاتې شو صرف مین یو سلیما تا مردان بو کواٹ بو نوخار بو بنو بو سوات بو سرکټ بو سرکټونو زمونږ ریکوری ډېر ښه کېدا ایون کې افغانستان زمونږ نو لاک تر رسیدلو ملتونه به کول کړی جی هغه زمونږ لاړو نو اوس بوج ټول په مین دی فلم کم سے کم چې خپ فلم زما غو سره چې فلم جوړې زغه شو کی سره نو ما هغه وقی کتر لا کې ستمګر جوړ کړو په 2009 کې خو زبې فلم ایچ ڈی تر لګ بجټ کې لګ کیمرا لګ مټریل دی وته نو اوس هم خپ فلم چې جوړه 60-65 کې جوړیږي نو 60-65 به مونږ دلته ډیر زیات مشکل شي فلم نقصان کړي ها بالکل صحیح خبر ده دې وجه مونږ رستو کیږي نه مطلب چې پښتو د ځرا کم پنجاب سرکٹ دے پنجابیوں سے جینے دا انڈسٹری ختم ہوا کدا سرکٹ مکھ سر مو انڈیا مقابلہ کی فلم لے جوڑو اما مجھے دارا تو وچ تاسو کو ٹیلی ویژن کے ڈیر کار کڑے دے الحمدللہ او بیا تاسو گٹے لگا گٹے پردے نہ تاسو وڑے پردے ترا گئے نو کم سے زیادہ خپل زیادہ تاسو کمفرٹیبل محسوس کوئی چھ یار لکا زپ ٹی وی کے زیادہ کمفرٹیبل ہم یا پ فلم کے لکا سب بیسک فرق معلوم تا تخ کری نو ٹی وی م دا سے دے لکا زم خپل کور لکا ز خو ٹی وی کم دمر بلج شما چھ ٹی وی کم کار کول مال ډیر خوند را کئی اور ډیر پ شوق کم او چھ کلا پ فلم کم کو مانو تا سر م ډیر کار کڑے نور سر م کڑے فلم ما تخپل کور خاری لکا فلم کم ډیر خوند را کئی زبردست خبر ہے جی باجا جی ہاں جی تاسو کوم ماشاءاللہ بالکل داسې خولی ہے لکه د هیرو په شان ښکاری خوشاله درې فلم مل مافر نه شوی د هیرو نه جی نه نه شوی نه یار چیرې کوم شوی ابا دا غره ته ویلې عبد نسیم عبد نسیم خان خو مې موږ چرته کولې شو دا کار دا و حرام زه بابا خبره چې هر سړی پیدا دی خپل خپل کار لره کنه دا پس مې دا سندرې صحیح دي تاسو خپل چې کومې لګا دا غانو چې کوم میکینګ وی اوډي یې کې خدا سو ډېر زبردست ایکټینګ کوي جی بس هم تاسو لیز د کړې ګورو کنه نو بس بچا جی دا خپل پن ایکټر دی خپل سپاسټار ډېر مې پن میوزیک په بیا کې دا خو دا بالکل ولې نه ولې مهرباني رئیس باجا سه خپل یو نوم لري دې کې څه شک نشته عوامي سره بالکل جی ولې نه شوز کړي دې مونږ ډېر یو ځای کنه لکه ما ته پته لګیدې د سومره وی ورشي خاجی نو څنګه یو مشهور سندره برته وې ما تاسو غوړ ټول مشهور دي واخه خپل خوخه چې تاسو خوخه نه نه بس سید پر تاسو خوخه زه سید اے یو دوا درې سلو تمې دستر گو تو اے نم نم بل خپل نم نم د بل چا زور اخ اخ مړ دې کم اخی اخی مر دے کم ہو اس طریق دی گزار کبھی
خاور کی سملار کوي زلفی دی چی چل کوي او پوی لک خامار کوي اخ اخ مر دکم اخی اخی مر دکم ای خولی خوبس پولی دی کلی نازولی دی کلی وفان کوي او ډیر په تیر وتلی دی اخ اخ مر دکم اخی اخی مر دکم نرازی دل بر زما ناخلی خبر زما دا بس چل کیگی خدا یار دے مرور زما اخ اخ من دیکم اخی اخی من دیکم ہو ایخ کلی دزوانی ورزی دا مستی ورزی زیلی ونی کم او دی دالی ونی ورزی اخ اخ من دیکم اخی اخی من دیکم ہو اے مینا دی سیزل کوی حسن دی وجل کوی سابان آری آری زلنا غوصول کوی اخ اخ من دیکم اخی اخی من دیکم ہو اے لا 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 یوزل بیا ډیر چا کو اچو جی زبردست جی مینوالو اخ لیو وړه شان دما او بیا راځو تاسو په خدمت کې زبداستا خواتا ڈاڈا ڈاڈا در زمان خبر او ما تالا مخی خواما وط چی زمان من یو دل تپا دکی گینا یاد د دوبیا غ یارانو نه صبرې گنا یاد د دوبیا غ یارانو نه صبرې گنا نو ما ظاهر نجیمم بیا د ځان سره بوزا ختمه کوي زا صبر می تمام شو یار مسافر بسته کلی ترا زا ختمه کوي زا صبر می تمام نو یار مسافر بسته کلی ترا کبھی صبر میں تمام شو ختم کبھی صبر میں تمام شو زبردست
ډیر الله بابا جی ډیر الله صبر می تمام شو زبردست ها مسافر مسافر کار دے صحیح خبر ہے جی ډیر ګران او زمون چې سومرم زیات تر کتون کی دی ګران چې کم مینوال دی غټول زیات تر مسافر مسافر دی زبردست جی ډیر الله قدر دوی بچ جی ته دی گانو دا شاعری او دا کمپوزیشن کمپوزیشن خپل کوي خپل کوم جی ها ولا کوم شاعری مونن سبا خو د یوټیوب دغه نو کم غزلم زغه خوخشي بس بیا راواخ لمخپل ولا تر اساس کوم ولار شم میوزیک ولا اساس لګ شان غلا او پکې موکي لګ شان غلا هم پکې وګي کیږي پکې کنه زین کی راضی کا هاي مینوالو زمون ملمانه مون سره دی او دوی سره به مون یو وډو کې شان یو ریپډ فایر گیم کوجی تاسو نه مزه یو سوال کوم دغه بدري اپشن وي تاسو پکې یو جواب راکوي صحیح دی چلو جی لومبنه سوال زما د کلاشن کوپ ما مان دی هم مجی فرض کوي ته تاسو لکه هیرو شوی کنه او جی او یو غانا پکچرایز کول دا نو کوم هیروین سره به غانا پکچرایز کوي دا زو اپشن در کوم او دغه خبر ما بس اس دیر ٹائم کے ہو لگا مہک نور ماتا بس بیا خو تاسو جواب راکو نو بس ما سره خو اپشن کیم داو کہ آفرین مہک نور یا جیا بٹ ہاں نا بس مہک نور ولی بس پتہ نشتا شوٹنگ کو درتا شتا ما یدا موبائل پتہ کو درتا شتا سی بیم کنا لگا لگا بس اور افرینم ډیر خولی دا ماشالا او افرینم خولی دا ای سره مون کار لگا نو کی ول دا سی څه مطلب هو لگا بس زویم چې هغه بخی ما سره خبر لګ اچھا جی ستاسو په نظر کې دیکھیے ټولو کې خی ایکٹر سوک دے عجب گل شاہد خان یا جہانگیر امتحان کے ہوا سچے دا ایکٹر ہے دغه باندې راضی کرلو جہانگیر خی ایکٹر دے جہانگیر بالکل خا جی ماما جی جی کتا سو آرٹسٹ نہ ہوئے کہ فنکار نہ ہوئے نو سب ہوئے لکه دام آپشن زر کوم ها مستری به وے کپڑا به مخرسوله یا سبزی به مخرسوله یارا کې دې شي دا کپڑے لوی دکان مې شي دا کپڑے ها اسی خو بوې لری ها ها لکه دا کپڑے کاروبار مې کوله ما ما مرچنٹ کلاتا ہوں کنا پاٹک سرا پاٹک سرا یارا لگ خشا جی تاسو په سر دریاب کې پکشته کې روان یې او درې کسان تاسو ګورې چې پسین کې لاو دي او تاسو صرف یو کس بچ کولای شي پکشته کې صرف د یو کس ځای دی نو په دې ډیرو کسانو کې به تاسو ځان سره څوک بچ کوی ٹھیک شو کنه او کم درې کسان چې پسین لاو دي ای کې عجب گل شاید او جهانگیر څوک به بچ کوی نه زغ با شاید بچ کوم ځکه چې هغه زما ډیر خيار دی او دې نږدې تعلق یو قدردان سره دی ووري جهانگیر صاحب او عجب گل صاحب چې شاجی ګورې پتا سو ګورې ایس دغه نن لري کتا سو پسین لا وې ک غر کې ګنو الله منورم غر کا دوی ته پتا سو باندې پروا نشته حاجی صحیح ده بالکل اوکے جی صحیح ده بس حاجی ماما جی جی دیکھیے چکم دے نو بیسٹ کامیڈین تاسو په نظر کې سوک دے لیاقت میجر صاحب اقبال بخاری صاحب یا عمر گل لیاقت میجر صاحب اللہ دی بخاری لیاقت میجر صاحب ما ته پخپله اتفاق شو چې میجر صاحب سره تقریبا درې سلو فلمونه ما قربانی پہلے بینه قربانی کې مو نیازبین کې وو نیازبین کې وو بیا زما خپل ډایریکشن کې یو دو فلمونو کې جوش کې وو جی کې دې شي جوش او جوش کې وو او بیا سلو پینځه فلمونه تاسو سره کړو
आओ बिल्कुल बिल्कुल लियाकत साहब जी क्या बात है, अल्लाह के मेहरबान हो अल्लाह के कुकर देर एक्सटेम्पोर और देर जबरदस्त बेहतरीन इंसान हो अल्लाह दू बखी गॉड गिफ्टेड जगाउनो लियाकत साहब दा परजी बिल्कुल यो दिला खाजी शाह जी स्टास ऊपर नजर के देखी चकम दे कनानो बेस्ट सिंगर सोख दे बमेल के ख्याल मोहम्मद साहब गुलजार आलम साहब या सरदार अली टक्कर तो उस मां गुनागारे दा बूटी मुझे ख्याल में बस सेम जखो बे वे वगे जी ख्याल मोहम्मद साहब यौदा से यौ जलान दे स्टोरे दे जे तरुस पूरे जमुन द मीनावाल प जुनु की जलीगी औ अल्लाह दे वरला सेहत वर की ओलो जुन दे वरला अल्लाह वर की जी बिल्कुल जी जबरदस्त खबर है हां मामा जी जी पदी के स्तासु नजर के टूलो के खास सिंगर अशोक दा फीमेल वगमा गुलनार बेगम या नाजिया इकबाल गुलनार बेगम देर जबरदस्त जी तासु दखपल खोखे ना चकम देनो जमुंग मीनवाल तखपल राय खौदा और रखा खबर है जी और जमुंग द पुख्तो चकम यो कल्चर दे कना दुमरा रिच थे माशाल्लाह जी मुंगदा से जी पशा गुरु नो यो डेर लोय तारीख थे और डेर खुली खुली फिल्मों ना यो डेर खख फनकारान हदायतकारान ची कम दिनों अल्लाह ताला दा देखा और ने रोचत कर दी और न सिर्फ पदे पाकिस्तान के बल्कि पूरा बर सगीर के पुख्तून सड़े या पुख्तून फरकार से चरतम तले दे आगा अखपल यो शनाख जोड़ कर दे शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल बिल्कुल जी बिल्कुल सही खबर है خای شاجان خان نو څنګه مخکې کوڅه سے فلم سے اراده مشته ته جوړولو یاره پراته یو لکه پښو چې وخت ته غلی شي کنه نو موږ هم داسې فلمونو ته غوښته شو خوشته نو غلی وتا حالات ته ګورو په تیر اختر کې موږ فلم جوړولو سکرپ مو لیکلو رواج نوم باندې ما فلم شروع کوم مو مظفر خان او کہانی مو لیکله مکالمه مو لیکله او چې بیا बजट तब रालू बजट हिसाब हम को रिकवरी हिसाब हम को तावान है मंगला एडवांस की 25-30 लाख रुपए बेल दे जब दो ने सेहत को निष्ठा मंगो जरा मक वा मंगा फिल्म जोड़ को मंगो एक ऐसा शो कम दे कहो पिज्जा लगा रुपए बेली ने बेली ली और बेले ले मंग बस परवाह ना हुआ हाँ दस यो खबर है ना जी हमेशा यो टीम वर्क चलेगी यो जोड़ा चलेगी कागा तासु द पुख्तू फिल्मों के लगा तासु लगा शाह तो गोरे नो दा बदर से दा जी से भी वो जुड़ी हुआ चले दा और दा नेमत से भी सर अभी आप दा के ओवरऑल वेलनशिप के बदी दौर की मंगूरु नो जहांगीर शो जशुमा या मासरा जब गुल सेब शो चाहत सेब शो दा अक्सर यो जोड़ा चलेगी और बस अल्लाह ताला खुदे खबर छे दा चा स्टोरी चा सर मिलाओ कि दा चा दा मख यो बल त मखपल यो मरात वर की बिल्कुल स्टास वो दा मुजफ्फर खान यो जोड़ा हुआ एज ए प्रोड्यूसर ता सो डियर फिल्मों ने कड़ियो और अगर टूल सुपर हिट او دغه نه پس یو د څه وخرا غو چې تاسو بالکل جدا شوه تاسو ځان له فلمونه جوړ کړ اغه ځان له فلمونه او کېدې شي چې تاسو ته ماغه شان فائدہ ونه شو نه اغه تاسو شو دا څه څه وجوهات چې تاسو مطلب بالکل نو مظفر زما د بچپن برګره د روم مې دوست مې بړې جمدې مې وسره خو بس اغه ټیم کې پتاګه سو جو لالچ کې رانو سو شو بس اغه به چیرې ځان له کار کوم زه فلم ځان له جوړو ماغه دې بالکل جوړ کا ځان له جوړ کا تاسو خپل سوچ دې ماغه ځان له شروع کو ما دې غزان له شروع کړو بس هغه سمونه به نه خورو سمونه نه خورو نه چې څنګه تاسو خبره چې موږ جوړي و بالکل صحیح خبره ولکه عباس مستان مظفر شاهجان بالکل سلطان رائی مصطفی قریشی دادا سے دغی ستاری ایون کہ زمون د دے کدی میوزک طرف ترا شو زمون د پاکستان چ سمرا غټ بینڈ د لکا وائٹل سائن دو ایک جنید جمشید او غ بیانورو داسې ادا هارون او د فاخر یو بینڈ جن او بیا د جنون داسې دی چې کله په یو ځای وو نو د دې خپل یو مقام او دوی چې کله جدا جدا شو نو بیا بالکل چې کم دینو دې چې کم دینو خپل هغه هر څه بیلل بالکل یعنی موږ په کې بدله به دومره مهنت کړې په فلم انډستری کې چې جانګیر چې کوم نام دې ډېر خمر ګرم دې د فلم کې کار کو یو غانه به او کا د سینه به وځ به مړ به کو پي بدا دې یو پوشن را روانو فلم کې موږ یو فلم شروع کو नसीम खान तो खुदे बखा दागे डायरेक्टर रश लगा रहे अवाग फिल्म के जहांगीर से कम दे नुमंगा एज ए विलन
نسیم خان وته ته په ویلن کار کې دغه په پریشان مو چیرې زه په ویلن او دې ته وک خیر یار هغه فلم چې کم ورځ باندې ما ته یاد دی په ماسره کې موږ یو سیکوئنس کولو چې نعمت صاحب په فلم کې زما د پلان کې راو پازټو دا نعمت صاحب نشته د جاګیر انټری چولی چې هغه سینو شو نو نعمت صاحب رالو د جاګیر لري کلک غاړه ورګه او دا سی وټه پوله وته ز ته مبارکباد در کوم چې نن نه پس سماز ته ونی وو 40 50 سال 45 سال خلکو زور لګولو خدا نعمت زه چانونی ولې هغه ته لاله دا بداده ته مو ویلې او ما کارو شو چې اشنغره لیشو ولورو جو بس جانگیرو جانگیرو نه پر جانگیر اشتغره پوری لگیا رے صحیح او دا غلط پوزیشن بالکل جی دا بالکل بجا خبر دا او شاجی چکم دے شاجی دے یا مون سره کران شو کو ماما چ دے دی ډیر خدمات تھی اغه کا آیا ایز ا پروڈیوسر وی ایز ا ڈائریکٹر وی هر سړی د خپل برخه یو مهنت کوي او دا غینه پس چې کوم دی دا یو خوله وندې ګلدسته جوړیږي د چې د چانه چې مونږ دا خوشبو یو نو ګران کتون کوم مینوالو د خبرو دا چې کوم سلسله دا لا روانه ده او دلته مونږ اخلو یو وړه شان دمه ګرانو کتونکو مینوالو زه تاسو ته یو ځل بیا پروګرام بایوسکوپ ارباز خان سره کې هرکلی وایم زموږ درانه میلمانه شاهجان خان او کلاشنکوف ماما او رئیس باچا صاحب چې کوم دی موږ سره ناست دي او دوی سره دا خوندورې خبرې چې کوم دی نو ډېرې زیاتې خوند کوي نو موږ د دې دا سلسله چې کوم دی نه منقطع شو او ماغزوی نه دوباره دا شروع کوو شاهجي نو دومره فلمونه مو جوړ کړي دي او زمونږ د دې پښتو فلمونو کې چې کوم لګ روایت یې غلګ مختلفه دي د نور دنیا نه لکه په نور دنیا کې لکه هالیوډ شو بالیوډ شو ایون که د پنجاب چې کوم فلم انډستری ده سینماګانو ته د فلم سره محتاجی نه وي خو زمونږ په دې کې پی کې کې دسې شوی دي چې دسې دسې فلمونه دي چې دا غي په بدولت باندې سینماګانې راوچتي شوی دي نو د دې باره کې به تاسو سره اظهار کول غواړی بالکل صحیح خبره کوي داسې کار وشو چې بیا په 2006 کې د فلمونو خو موږ جوړول زمون یو بل مرګره جنادر واغه ما یو پروګرام جوړ کو یو فلم موږ شروع کول او ستا محبت زما سزا شو موږ دا سوچو کو چې یاره ډایرکټران خو زمون را روانو سب کنټینیو را روانو نسیم صاحب مو نو ډایرکټران دا وخت دې ته لا خان مو او کیسر سره وبر مو موږ سوچو کو چې یاره څنګه چې فلم لین ته موږ ارباز خان فرست ټایم راوستو لګ دا ټریډ چینج شو نو اوس په موږ ایز ا ډایرکټر ارباز خان راوول ما هغه دا سلاو کوم هغه کہانی لیکل نو چې کلم سلیما ته لاړو نو سلیما کې هغه ټایم کې نه دی خدا سره نو چې لکه لیاقت اول ډایرکټر هغه سره انکار وکړو هغه سره مطالبات سره سیوا وو نه نه دا سره نو لیاقت یو فلم دا غنه مخ کې جوړ کوی چې ډایرکټر لګ د سره ته پوسو کا پنه ولټیو لګ ډیر تیز لاړو هم زمو فلم او فلم ډیر تیز لاړو هغه په تقریبا ډیر وخت پس سب خان سره موږ ویلن واغه زم وسره ویلن ما واړه سټایلش فلم وو خلق ډېر خوښ په فلم ډېر بزنس هم کو نو موږ نیکست سوچ کوو چې بس پرې داس بار بس خان نه پته دا کاروالو ډایرکټر طرف ته بیره وړ ډایرکشن بو کی نو سلیما والا د لیاقت فلم هیټو نو هغه چې نه تاسو باندې لیاقت علي موږ ته موږ لیاقت نه لو نو ولته دا هغه ټیم بهتري سلیما او د بزنس سلیما و نو زموږ دا غیر اختلافات له کوم مطلب دی چې نادر چې نه بازار باز بلو موږ تاسو سره به خبره دا کا چې موږ کله فلم شروع کولو نو هغه چې فلم تاسو نه لګو لیاقت نالی نو موږ فلم نو لاغه ټیم کې اینه ډیرا ډون سلیما وا بالکل پریوته وا نو موږ دا فلم چې جوړ کو دا موږ پاینه کې ولګولو دې فلم بنتهای د سوچ نه زیات بزنس کو پاینه سلیما کې او اینه بیا یو پہچان جوړ کو چې اینه یو سلیما دا کم فلم ستا محبت زما سزا شو کوټلی کې موږ جوړ کړو نو داګه نه پس بیا موږ یو بل فلم جوړ کو شراب کیږي نو پاره کې جانگیر چې کوم دی یو هندو میجر وو میجر رام
نو دا غوی انټروډکشن مونږ د سکولو چې هغه یو بلی هغه ورکه اندوان کنن که یو کټه چې کوم دی نو دا هغه پر اصل کې دی چې هغه یو شرط کولی نو ما غته وې ډایرکټر خپل پروډوسر تاجی نه ادر ته چې مایله که زما یو سخه پکار دی وې سبې کې مای دسه دسه نو هغه مونږ هم په کوټ لیکي پاغه وخت کین سکه چې تقریبا 17000 روپیا باندې ماغست و اگست 2006 کې نو خیر هغه لګتا سو مخ کې وای هغه مونږه کټه را وستو نو چې کټه مونږ را وستو نو زم چې تا نادرم چې لوکیشن پسې مام والي نو هغه تاسو دې کار کړو چې هغه کټی لو خمه ځاله کده دغه خپې تړلې را غورځولم دیو علالو علالا کم کولا نو مونږ ته چاټې لپور کړه چې دې دا رسم دې نو لوګي کده مسلمان دې قرباني کړې دي هغه چې زرارم نو ما ویل کړه خپې ولا ګلو کې نو چې بس کو ما دې سره ودا سکو په تاسو خپل کټو کړه شاټونه والي دا کټه وتر وای او د دې هغه شاټونه ماټونه جانګیر وای تلوار بیا دا هغه نه پس چې د دې هغه شاټونه واغست نو بیا هغه نه پس مونږه کټه وتر امر وګورو نو هغه بیا مونږه اثر په کسب باندې بیخی جدا کو نو هغه شاټ کې بیا چې کټو کټه کې مې هغه کاری ټیکنیکل کاری هغه شاټ مونږه سر لړه کو چې کدا کټین اثر دوه وړو وای کی بلک واکه اوسو مونږه کسب کټه چې مونږ چاله راوسو نو کسب سره کټه مونږه بیا په 12000 کو 15000 خبر چې دا بته دا شاټ چې مونږ وایلو دا بته خمه دا بس دا ته یو سره هغه چې دا کسب زبه زبه بیا یو سره مونږه دا دی وخه جوړه کوم لکه څنګه چې کساب کړو زبه خر څه کوم خر څه خر لکه خو لري تاسو هغه سره مونږ به ریپیټ امګه دا درې دا خبره صرف دی ته پتا و مونږ ته نه و پتا 3000 روپیا تاوان بو کی او دا دپلا چې کم دی صاحب خان صاحب نو هغه چا په محل کې چې مونږ دا کار کول دی غو محل راي ګډیر لیا زیات نو کاران اوس مونږ نیو خبرو چې کله شارټ شټ بداغي ته وچ راشه ال ای جو خپل کې ته چې مونږ را لور کټه غي ټول خپل کې دا کړو اده ته نادر پزار را باندې دا غرو ما په 12000 روپیا خرص کړو اجي سه ما دوه اوس ور کړې سکے ما وي بس کې بس دلته کار مونږ او پته نه بس دې دا کړې ها نو پس کټه بیا ته تقسیم کو او بدا سے واقعہ گانے بڑے رکھی تھے پا فلم لین کے بلکل صحیح خبر ہے جی او آغا چے کم دے انہوں لیکن دا سے مونگی او دیر خو وقت تیر کڑے دیر زبردست آغا خبر ہے خوزہ کون ماما مام خبر ہے کئی وچہ آغا لکانو آغا منگا آغا سن بغارا دا شپین آئیٹ کے آغا شوٹنگ کولو سا لکانو دا کوٹلی آغی خانداغانے کولے تا وطا خوزہ شوزہ ما خیال ہے بلمت سو خوزہ شوزہ آغا لکان چے برا خطلی دی زمون برا مزدو علاڑا وائی کے دا دا فائٹ دا پر دا ڈبل ڈبل پومونی کرا پورا گتا گا واگا پاگی کے وال گاڑی کے ولڑ وسر بیا من باگا وقت کے پر پرمونو کے دا کھٹین بمونا من خلاص ہو واگا پیٹرول ہی بمونا بو او زمن گا ٹولی موٹر ہے دا مسجد کے چا بیل نور زے نو نو من دے لان دی واگا دے ہائٹ کے من دے لان دی سر ترا کچھ تا سو شوٹنگ او سپو 12 ایک بجا ہش پہ او دے کی جی ما دا سو کو چاچا کے وال جے مو کتو نو ڈیر ظالم ور بلو بس مونږ او کته مونږ سره هغه ایرمن و سید رلو عمل ته بیوش شو مونږ سره یو بل ډانس ماسټر و نیگا دو سید رلو به یو کېلی ولې دا او یو غې کېلی ګاډ ولې ما یدا پرې د لاش خپل ګاډې بچکا اور هغه پوینټ هغه ځکه اور هغه ستو او ور سره د انډیا بارډر وی بالکل د ګډ مور بلو غدا خدای خیر کو چې هغه ګرنیټور چې کما خټین بګو نو هغه ته ور رسیدل بیا په موټر ټول سو دي خو هغه چې کم بلاسمن هغه ډیر بره په شوټو کې وکړو او لاسو نه اوسو لاغه پوم بیره غستو دا مزد نه او لاندې سین ته بیره لکولو ما به که پوره گاډی را روان دي سین ته را غورځي نه نه بس دا به بس الله پاک گاډی خیر کو دا واقعي موږ سره شی هوا بالکل صحیح خبره ده ا نما جی څنګه تاسو په کوم په جون کې خبرې واقعات د څه شی وي څه د څه یو خواندور غون دی واقعي تاسو کو زمون مینوالو سره شیر کول نه را زما په جون کې هو لکه واقعي ډیر شی خو یو د سه انتقامن غون تا کاروي ما سره یو ډایرکټر کړي وا زاغه واقعي ته و خدي دا یو هیروین واغه ما سټیج ډراما لکه سټیج ډرامې م ز پروډوس کړم دی ما ډایرکشن ما کړ هغه ما غشتي هغه ما سوروز لکه هغه ډرامې ته غیب کړي وا هغه هغه ذهن کې وا خبره ایو فلم او ابتاباد کے نو لکائے کہ عثمان اگا فلم اگا ٹیم کے تاسو لائن انڈسٹری تا نو ہی رہا گئے ڈائریکٹر مشتا جم دے دے خو بس پنیشی صاحب دے لیوانے دے نو آغا فلم کے مانا کردار اسیر دے کامک بم ما زیاد کول کا نا خو آغے کے اسی آفیس تے نو آئی کے زناس تے ما پا میز باندے شیشہ پراتا دے شیشے دا پاس ٹیلی فون پروت تے او عمر دراز رازیز ٹیلی فون ملا عمر دراز پر ٹیلی فون باندھے لکا ڈس کئی
لس کئی نو د اس لگا آغا مان انتقام آغا شتو دا پارا سی چل کرے چی دا اس میز لگے دا لیا شیشہ پہ غٹا او پتاخی و تا دمر دمر ٹیلی فون تا کیا شیشی تیو لگو لیا شیشی تیو لگو لیا آچی آغا زا ٹیلی فون ملاو ممردراد را دی پا ٹیلی فون داس کئی آغا شیشہ دا سی اچھا تا شوئے شڑم دا سی زمان دی فیس سر او دمر دمر چڑی دمر دمر چڑی او شڑک چی پا ٹیبل را پری وات اللہ پاک زا بچ کم لکہ زی بالکل زمان فیس میں ساگر ٹیم گی ہم ماشاءاللہ زمان فیس لکہ اسم شکر اللہ خم اللہ گزارا کم میں اسی شرح تا جانے ہیلا رہے ہیں وہ صحیح کرنا ہے نو آگا لکا دا گوختا چھ دا شیشے با لکا دا پا مرے کی ان خلی دا پا فیس با دا گا شی ڈیمیج شی دا گا با شی بیا روس تو ما سوچو کو چھو ہو اوزو خود دونا نا پوئی دا ما تا خدا نا پتا چھ دا شیشہ با ماتی گی دا گا کی گی روس تو پی ما سوچو کو چھ یار دے سڑی سمر پا زین کی کینا و بغس پرو تو لا خبر چھ تا زمان جینے والے بوتلے وا سٹیج ڈرامے لا جی تا سو فلم جوڑ کھڑو مسافر یاد میں آو پاگے کی او گانا وا دات تے زی در پس مرما جانا اودرے گا لگ دک دے پارا دا پما باندې تاسو پکچر ایس کړیو خدا اصل چې کوم غانا مدا اسف خان صاحب باندې پختون په ولایت کې چې کوم دا غوي فلم وو دا پاغي کې غوي په ځان باندې دا پکچر ایس کړیو او دا غي چې کوم ټولو کې خوندوره خبره و مینوال و دا و چې انګريزان باقاعده لګیا دي د پختو غانې چې کوم دین هغه لپ سنگ کوي او دومره پراپر کړی دي زب تاسو ته سو وایم بالکل جی دا سه دوه درې غانې د اجیسه باندې کوم پکچر شي خپل زمانه کې ما دوه درې فلمونو کې دا تقسیم کړی وي مسافر کے دا گانا مو بے پتہ سو گانا دا گانا کڑی بالکل بہترین گانا وا او دا جی سے با گانا خوب ڈیرہ خوا انا گلنار بیگم آواز بالکل زبردست خان باجا جی سنگا آرڈر کہو جی بس یہ آرڈر آرڈر دے بس وای گانا جی سنگا وہ زمان سی گھر دے زمان زان دے وہ پما دخل زان گران دے یو عباس خان بل ارباس خان دے و ڈیر می ارمان دے خیبر ٹی وی لور زمان و اسی خبر کو مثال دے و جہان خطول دیوال دیوال دے خوشحال دے داد خیبر ٹی وی کمال دے وچ پختنو لمینا زڑکی ور کوینا ود چینا روپ لارن زملا رگ ددا ور زم جما لمڑدا ود چینا روپ لارن زملا رگ ددا ور زم جما لمڑدا ور زم جما لمڑدا کل تو بیوا وگرانا وچی پس ددی در تا جانا جانا کوما اورا لگوی جنے سرگی پرنجو چی تو روی ما پیسی زی جنے اے ہورا لگوی جنے سرگی پرنجو چی تو روی ما جنے
ګرانا مخامخ کې نچد ګورما وګرانا وزد دنیا د کار تا وستلې یما اوچی پپوز سر پی زوان کی کلی بوران کی وکلی بوران کی وطلا وڑی اوچی پپوز سر پی زوان کی منوالو دلته اخلو یو وړه شان دما ګرانو کتونکو مینوالو یو ځل بیا ارباز خان تاسو ته پروګرام بایوسکوپ د ارباز خان سره کې هرکلی وایم ماما جی تاسو الحمدلله په غټه پرده باندې دومره کار کړی دی او بیا ای وی ټی خیبر سره خو تاسو یو کافی پروګرامونه هم کړی دی او د دین تاسو یو ځلیدلې ستوري یې نو څنګه تاسو محسوس کوئ چې په لومړي ځل په ای وی ټی خیبر باندې د فلم په حواله باندې یو پروګرام شروع شوی دی او بیا د فلم کسانې کوي نو په دې په باره کې بس ډیر زبردست جی ارباز صاحب ډیر زبردست زه خاص کر د ویټی لکه په دې باندې ډیره شکریا ادا کوم چې زمونږ د فلم د پاره داسې یو پروګرام شروع کو بایسکوپ پنم او ډیر خپ پروګرام شروع کو لکه دې سره به زمونږ فلم تم دغه ملاویږي کنه یو بوست پوته ملاویږي نو زه ډیر مننه د خیبر ټی وی شکریا ادا کوم لکه بیا بیا چې دا پروګرام هیټم دی شکر الحمدلله وی ورشپ هم شته خلک هم ګوري او دا سه خ پروګرامونه په کار دي چې دا کې یو بیا د فلم بارے او د دې ټول کریډټ چې کوم دی نو هغه مونږ راجا کامران صاحب ته ورکول غواړو کوم چې سی او دی د ای وی ټی خیبر او دا بیسیکلی دا غوی ائیډیا وا ګډ چې د فلم بیس په باره کې چې کوم دی د فلم په باره کې یو د څه پروګرام پکار دی چې هغه سره د فلم خلک منسلک کوي او بیا مونږ دا غوی مننه کوو چې هغه په خپل خو لکه پښتانه نه دي او د پښتنو سره او پښتو جبې سره دومره مینه لري نو د دې لپاره چې کوم دی نو دا غوی مونږ مننه کوو او شاجی څنګه دا څه اراده لري چې سیریل وغیرہ مو پزین کی چې پیویټی خیبر باندې همدغه شان یو خود فلم کم پنکاران دی هغه تاسو سره شي او یو خوند سیریل جوړ کې نو څنګه دا تجربه دا ټول خو موږ مخکې کړو خو بیا دې سره زمونږ سمون را نلو کته ته یا چې هغه سواد کیو مونږه نسیم صاحب مور سره بیا ما نسیم خان او اجي صاحب رولې گل ویلا هغه وخت سره بس هغه سٹار سٹار نو دی بیا مو سره دغه نکو او ان شاء الله تعالی بالکل زما اراده شته سیریل نه نه بالکل اوس راځي ایوټی خبر د پازا ک ایوټی خبر د چینل دی چې موږ پښتانه د سکرین په حوالہ باندې دی بیا جون دی کړو جون دی کړو دا زمونږه مطلب چې دا کم پروګرام دا شروع دی دا به سکوپ دی کې دا کم اکټران برازي ټیکنیشن برازي ډایرکټران برازي دا د خلکو لپاره بیا جون دی شو دی هغه زړه یادونه بیا دوی تر وړاندې کو دا څومره ډیر غټه خبره ده موږ دې ته سلام کوو دې پروګرام باندې او
مینوالو بس دلتا بوستا سونه بخنه غواړو د پروگرام ټایم چې کم دیغه ختمې دوکې دی او یو زل بیا ستاسو دراتګ او د مینې جان خان او کلاشنکوف ماما جی بچا جی سرستا سو مهرباني ستاسو د مینې او د محبت او دراتګ یو جهان مننه او امدا دوا کوم چې الله مو همیشه هم دغه شان لره چې په کوم فیلم کې وي او چې چرتم دې نو بس الله مو صحت مند لره الله تعالی مو نورم کامیاب سره امين سرستا سو جی او جی بالکل زکه چې دا فنکاران چې کوم دي کنه دا دسي خلق دي چې دا په دې معاشره کې دی دومره بے آسرا ہوں دے معاشرہ دومره فرسودہ ہوں دے حالات تی گرانا گرانی دا ہر طرف تا دومره پریشانی دا دا فنکاران چی کم دی کنا دا لکستاسو دا پارا یو اکسیجن دے یو دس یو فریش ہوا ستاسو دا پارا دی ساز کئی چی پا کم ماحول کی تاسو اگا ساخ لے نو یو لگ سات دا پارا تاسو اگا خپل غمون پشاتا کے او ستاسو پا شنڈو باندے سم مسکارا چی دا اٹول کریڈٹ دے فنکارانو تزی مہربانی جی مہربانی او بیا لکه دوا ډیر حساس خلق دی او دوی صرف تاسو په مینه باندې ژوند دي یو فنکار د پاره د خپل چې کوم مداح دي د هغوی چې کوم فینز دي د هغوی صرف یو پذیرایي پکار ده تاسو مینه پکار ده ستاسو موږ ته چې کوم دی لږ توجه پکار ده موږ چې اکثر کله بازار ته ځو یا داسې لایف شوګانې کوو نو هلته چې کله خلق موږ سره ملاویږي نو هغوی ډیر موږ ته مطلب د مینې سره او ډیر آس سره ګوري نو بس زمونږ هم دا کوشش ته چې تر څو مونږ ژوند یو ستاسو په شونډو باندې مغه شان یو مسکا مونږ ورکو او الله تعالی دې مونږ په دې مقصد کې کامیاب کړي نو بس چرته مې الله مو آباد لره او خوشاله سه خپل ډیر خیال ساته او بس د پروګرام اختتام کې به مونږ باچا جی ته یو ځل بیا خواس کو چې باچا جی خپل خولي आवाज څنګه دې مونږ ته دوباره لګي از د ګودر د غاړي ګلی وړي و پرون تازه وی نن دې مړه وی دې سانګونا وړي مزګو در د غاړې ګلې وړي پرون تازه وی نن دې مړه وی دې سانګونا وړي پرون تازه وی نن دې مړه وی دې سانګونا وړي वड़ वड़ शिलू यमशी वड़ी वतला वड़ी प्यार वाई सलामुना वड़ी वक सर में यौजली सर तुर्कु वड़ी वजा बद मोर पजार तुनु गर जवीना वड़ी वचर बांग दे पासी गलालिया खूब ब्याऊ की मैना वचर बांग दे पासी गलालिया खूब ब्याऊ की मैना वमा खाम दे पासी गलालिया खूब ब्याऊ की मैना मानजवानी पसी पकार दे वड़ी वदा बाजी बाजी द दौलत अरमान कवि ना वड़ी मालदा तुर जानान में खदे वड़ी दस पिन जाना पसड़ डीर मुकेंच कविना वड़ी व दस्ता दखली वजी न कई तूरिया लकान दी सुमरफ पुली दस्ता दखली व दरवाजी निष्ठा दाल भी दिली दीवालू ना भजवंदी वाले बटी कूटी खान गुल नवा इस तल्ला सुना हलाहीर बे न कम सिरी ग्रीवान दाऊ चिशुंडी माली दली